دوستانو د انګلش یو څو نورې وړې جملې زده کوو د پښتو معنا سره. نو اوله جمله ده او د اولې جملې words. I don't care. I don't care. زه یې پروا نه لرم یا زه یې پروا نه کوم. I don't know. I don't know. زه خبر نه یم. Did you mind? Did you mind? آیا پر تا بده ولګېده؟ یا آیا پر تا دا خبره بده ولګېده؟ Leave me alone. Leave me alone. ما یوازې پرېږده. See you later. See you later. وروسته به سره ګورو. Listen to me. Listen to me. زما خبره واوره یا ما ته غوږ شه یا زما خبرې ته غوږ ونیسه. Look at me. Look at me. ما ته وګوره. Are you sure? Are you sure? آیا ته پورا باوري یې؟ Stop talking nonsense. Stop talking nonsense. بې عقله خبرې مه کوه یا چټي چټي مه غږېږه. Try to understand. Try to understand. هڅه وکړه چې پوه شې یا کوښښ وکړه چې پوه شې. I trust you. I trust you. زه پر تا باور لرم. How are you? How are you? ته څنګه یې؟ I want you. I want you. زه تا غواړم یا زه تا غواړم. I respect you. I respect you. زه ستا احترام کوم. May I sit? May I sit? آیا زه کېناستی شم؟ Do it now. Do it now. همدا اوس یې وکړه یا همدا اوس یې وکړه. I am different. I am different. زه مختلف یم.
always be honest. Always be honest. تل صادق اوسه یا همیشه ایماندار اوسه. Believe in yourself. Believe in yourself. په خپل ځان باور ولره. Learn from yesterday. Learn from yesterday. د پرون څخه څه زده کړه یا د تیر وخت څخه څه زده کړه. دغه وی وړې جملې د انګلش. نو کوشش وکړئ چې دغه معنا سره یاد کړئ او د دې جملو پریکټس وکړئ.